یو کس مړ شو د هغه په جنازه کې زیاده سے زیاده څومره کسانو شرکت وکړو او کم سے کم څومره کسانو شرکت وکړو، یعنی تعداد څومره دی چې الله جل شانو د هغه د مغفرت او د رحمت سبب ګرځي. نو دې ویډیو کې به تاسو ته د دې باره کې زه معلومات درکوم. ډېره اهمه ویډیو ده، ډېر ملګري به داسې چې دا به د سره اورېدلي هم نه ښه، یعنی تعداد زما په جنازه کې چې څومره کسان شرکت وکړي زما دپاره الله جل شانو د مغفرت سبب ګرځي. اوس کسان لږ دي هغه به څنګه سپونو کې کوو. 3 صفه هم حدیث مبارک کې راغلي، نو 3 صفو نه څه مراد دی نو دې باره کې زما ویډیو ده. ښه، اولنی حدیث مبارک د عایشې رضی الله تعالی عنها نه نقل کړی شوی دی. صحیح حدیث مبارک مسلم شریف کی دے چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی 2241 نمبر حدیث مبارک تے خام مسلم شریف کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې یو کس مړ شو او د په جنازه کې سلو کسانو شرکت وکړو، سلو کسانو، نو الله جل شانه د دغه مړي د دغه میت مغفرت کوي. یعنی سل کسان د چا په جنازه کې شریک شو نو الله جل شانه د دغه سلو کسانو دا جرګه او دا ټولګي او دا دعا دا رد کوي نه، یعنی الله جل شانه د دغه سلو خلکو دا دعا قبلي. او دعا ګوره بل دعا نه ده، دا کوم دعا چې په دې دریم تکبیر کې مونږ کوو کنه اللهم اغفر لحینا دا دعا دغه سلو خلکو الله جل شانو نه رد کوي، یعنی د مغفرت سبب الله جل شانو دغه مړي ګرځي. نو څومره د الله جل شانو رحمتونه دي کنه چې د خلکو په کثرت هم مالا د مغفرت سبب ګرځي. نو نور حدیث مبارک کې هم دي چې څومره کم لاندې راځي الله جل شانو دغه خلکو دعا رد کوي نه. بل حدیث مبارک دے قریب رحمت اللہ علیہ فرمائی مسلم شریف کی حدیث مبارک دے 2242 نمبر پدے کی قریب رحمت اللہ علیہ فرمائی چې دا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، ابن عباس دا عباس رضی اللہ تعالی عنہ زویو او عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترو او 2 کال د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه مشرو. نو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ویزوی وفات شو. قریب رحمت اللہ علیہ تا عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمایله قریبا تلاړ شه او بارو ګورا چې څومره خلک راجمع شوی دی. نو قریب رحمت اللہ علیہ وی زه بهر لاړم، ما چې کله وکتل نو ډیر خلک راجمع شوی. نو زه رالم، ما ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ته عرض وکړو جناب خلک خو ډېر راجمع شوی دی. نو کو عباس رضی اللہ تعالی عنہ راته ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ راته وفرمایل آیا دغه خلک به څلوېښت، یعنی دا کم خلک چې جنازې له راغلی دی د دغې تعداد به 40 ته رسي؟ نو ما سوچ وکړو ومې وی چې بلکل جی 40 کسان ته خو به رسي. نو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ او فرمایل ما تا چې قریبا ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه اوریدلی دي د چا په جنازه چې 40 کسان، یعنی د چا په جنازه کې چې 40 کسان شامل شو او د هغه جنازه وکړه نو الله جل شانو د دغه مړي د دغه میت د رحمت او د مغفرت سبب دا 40 کسان ګرځي. یعنی د دې 40 خلکو دا جرګه هم الله جل شانه نه رد کوي. څومره عجیبه الله جل شانه د رحم معامله ده زموږ سره چې 40 کسان هم زموږ په جنازه شریک شو کنه نو الله جل شانه زموږ مغفرت کوي. اوس بل حدیث مبارک دی په هغې کې څومره تعداد الله جل شانه ذکر کړی دی. خجی اوس یو کس مړ شو او د هغه په جنازه باندې 3 صفه، یعنی یو کس مړ شو او خلک راله
او 3 صفو په جنازه وکړه نو آیا دغه باره کې څه وایي؟ نو حبیره رضی الله تعالی عنہ ابو داود شریف کی حدیث مبارک نقل کئی چې 3168 حدیث مبارک دیکھا ابو داود شریف کی حبیره رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نقل کئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایلا چې یو کس مړ شو دا ګوره زنانه هم دا او دا سړی هم دی ښه د دواړو دپاره دی صحیح ده په دې کې دا نه راغلی چې سړي دپاره یا زنانه دپاره بس میت راغلی مړی چې مړی وشو آیا دا ښځه ده او دا سړی دی پوه شو په خبره دا دواړه پکې راغلل ښه نو نبي علیه صلات وسلام نه نقل کوي چې څوک وفات شو او د ده په جنازه باندې 3 څپه د ده په جنازه باندې 3 څپه خلک ودرېدو نو الله جل شانو د دغه مړي مغفرت کوي یعنی د دغه میت دا 40 کسا چې دعا په دې جنازه کې وکړي نو دا 40 کسو دا جرګه الله جل شانو ورته کوي نه یعنی الله جل شانو ته دغه جرګه خوښه ده چې 3 څپه په هم څه شي شامل شي ښه اوس د دې 3 څپو اوږدوالی څومره دی نو حدیث مبارک کی د دې اوږدوالی نه دی راغلی ښه نو دې باره کې حکیم الامت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه په بهشتی گوهر کې کتاب الصلات کې 146 نمبر صفحه باندې دا تحریر نقل کړی دی یعنی دای لیکلی دی چې بھائی د دې دپاره مقدار څومره دی د دې 3 څپو دپاره مقدار څومره دی څومره اوږدوالی دی نو حکیم الامت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه فرمایلی دی اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دی چې هغوی دا لیکلی چې بھائی 2 کسان دي 2 کسان د چا په جنازه باندې 2 کسان دي او نو دوی به دا 3 څپه څنګه برابروي یعنی حدیث مبارک کې خو 3 څپه راغلي که نه یعنی اوږدوالی چې دومره اوږدوالی به یا په دې یو سب کې به دومره کسانې دا ذکر کړی شوي نه دي نو تانوی رحمت الله علیه لیکلي دي چې 2 کسان هم وي که نه 2 کسان په یو جنازه کې نو هغوی به دا 3 څپه څنګه برابروي نو ګورې نو هغوی دا چلو کي چې یو کس ترې مخکې شي صحیح شو یو کس مخکې شو نو په لاولني سب کې د 3 کسان ودرېږي صحیح شو په دویم سب کې د پسې 2 کسان ودرېږي 2 څپه شو او په دریم سب کې د یو کس ودرېږي ښه نو دا 3 صفحه برابر شو نو دا 3 صفحه دا د 3 صفو دا تعداد دا هم الله جل شانو نرد کوي یعنی الله جل شانو د دې 3 صفو په برکت باندې د دې مړي د ثواب او د دې مړي د مغفرت الله جل شانو سبب ګرځي پوه شوې په خبره نو دا 2 کسان هم زما په جنازه شریک شو که نه نو الله جل شانو زما دپاره د مغفرت او د رحمت سبب ګرځي ښه نو د الله ډېر رحمتونه دي شکر دی چې الله په اسلام کې پیدا کړي ګوره موږ له بانې لټئ بانې ګوره ما خپله زندګي په عیش او عشرت کې تېره کړه مزې چرچې مې وکړې د الله ګناهونه او د الله حکمونه مې مات کړه ګناهونه مې وکړه نو ګوره الله مالا په آخري وخت کې په دې جنازې په دې ټیم کې هم چې د خلکو دا کثرت 100 او کم نه کم چې 2 کسان نه دي 2 کسانې چې 2 کسان هم زما په جنازه 3 څپه نه 3 څپه واړه دا هم زما په جنازه باندې ودرېږي که نو الله زما د مغفرت سبب ګرځي او ماشاءالله چې دا کم زمونږ په دې پښتنو کې د پښتنو په دغه کې چې دا کمې جنازې دي او نور ځینو کې هم کم سے کم ماشاءالله چې مسلمان مړ شي نو د هغه کثرت خو د 3 څپو نه اوړي دومره کثرت پکې وشي نو صحیح دي انشاءالله نو اسلام چې د خپلې سینې سره ولګو ډېر غټ عزت راله پکې راکړی صحیح دی انشاءالله